د دې نه وروستو زه په دې معرکه کې زه خپل خوږ دروند او زلمي شاعر سردار احساس صاحب ته په یو دوو دریو شعرونو باندې بلنه ورکومه د اقبال شاکر صاحب چې وي دا مې خپل قسمت زما په خیال په خوب کې ولید دا مې خپل قسمت زما په خیال په خوب کې ولیدو ما د قطب ستوري او ستا خال په خوب کې ولیدو او هغه ورځ به خامخا جانان زما تپوس کاوه هغه ورځ به خامخا جانان زما تپوس کاوه کله چې به ما د بوډۍ ټال په خوب کې ولیدو او بیا مې د یو ورور په لکې څه نه څه راغلي دي بیا مې د یو ورور په لکې څه نه څه راغلي دي بیا مې په خپل غولي کې دیوال په خوب کې ولیدو ډېره مننه جي بیا مې د یو ورور حبیب صاحب بیا مې د یو ورور په لکې څه نه څه راغلي دي بیا مې په خپل غولي کې دیوال په خوب کې ولیدو ډېره مننه سردار احساس صاحب د مسافرونو د ملګرو ته خواږه خواږه شعرونه ډالۍ کا ډېره مننه ډېره زیاته مهرباني شفاف صاحب خبرې تاسو کړې زه به یو څو شعرونه وایم مهرباني ارشاد نسیمو اکا ورته مو وایو ده لکه ډېرې پیرې ویل دي چې ته ماته ولم دا هغه ته ځکه چې ده زما سره واده کړی بیا به ټیک شوه جي ټیک شوه کیمره به دې ګټې دا ستا هغه یو شعر به پکې دي ستا ته اوس یاد شي چې مننه جي زاړي دي چې د غم سره بلد یم خوشحالي رانه د غم سره د غم سره بلد یم خوشحالي رانه خفه ده او قسم دی چې د خپله زندګي رانه واه دا بیا ووایه یاره د غم سره بلد یم خوشحالي رانه خفه ده او قسم دی چې د خپله زندګي رانه خفه ده ډېر زبردست او د غرونو ښاپېری ده څه ساده ده نه پوهېږي د غرونو ښاپېری ده څه ساده ده نه پوهېږي ځواني مې ترې نظار شه په بنګړي رانه واه دا بیا ووایه یاره ډېره زیاته د غرونو ښاپېری ده څه ساده ده نه پوهېږي او ځواني مې ترې نظار شه په بنګړي رانه خفه ده ډېر ښکلی د حسن د الهام د ښاپېری وزرې ماتې د حسن د الهام د حسن د الهام د ښاپېری وزرې ماتې لفظونه مرور دي شاعر ده ډېر زبردست احساس ډېره زیاته ډېر مننه زبردست صاحب مننه جي یو څو شعرونه نور دي چې په زړونو کې چې یو بل ته تضاد ساتو صاحب په زړونو کې چې یو بل ته تضاد ساتو صاحبه نو دا وطن به څنګه بیا آباد ساتو صاحب واه دا بیا ووایه دا مطلب په زړونو کې چې یو بل ته تضاد ساتو صاحبه نو دا وطن به څنګه بیا آباد ساتو صاحب او زمونږ د لیونۍ مینې څه حق ته ادا نه کړو زمونږ د لیونۍ مینې څه حق ته ادا نه کړو مونږ هغسې په خپل زړه کې ستا یاد ساتو واه حد دی یاره حد دی زمونږ د لیونۍ مینې څه حق ته ادا نه کړو مونږ هغسې په خپل زړه کې ستا یاد ساتو صاحبه او ته ووایه زما د پښتونخوا په وسایلو ته ووایه زما د پښتونخوا په وسایلو او تر څو پورې به ستا اسلام آباد ساتو واه صاحبه دا بیا ووایه یاره ته ووایه زما د پښتونخوا په وسایلو او تر څو پورې به ستا اسلام آباد ساتو صاحبه د یو ښکلي په غم او د یادونو په ګرداب کې د یو ښکلي په غم او د یادونو په ګرداب کې د خپل حساس زړګي په سم برباد ساتو صاحبه واه دا زبردست ستا د یاره بېلتانه د درد سزا د نور څه نه دي دا ستا دا ستا د بېلتانه د درد سزا د نور څه نه دي په وچو تراړو شونډو چې فریاد ساتو صاحبه واه حد دی یاره مننه او د غیر غماز لمسون خو بیلول نشي احساسه د غیر غماز لمسون خو بیلول نشي احساسه په یو بل چې د زړه نه اعتماد ساتو صاحب واه حد دی یاره په شعر درته نور وایم مننه جي ارشاد چې څنګه چې یتیم په ټوک ډوډۍ پسې نهر ګرځي څنګه چې یتیم په ټوک ډوډۍ پسې نهر ګرځي او داسې مې ستا په ښکلي مخ پسې نظر ګرځي واه دا بیا ووایه یاره او څوک چې یتیم په ټوک ډوډۍ پسې نهر ګرځي داسې مې ستا په ښکلي مخ پسې نظر ګرځي او څوک چې مې تل د زړه په کور کې آباد ساتلی څوک چې مې تل د زړه په کور کې آباد ساتلی هغه مې وجني زما مرګ پسې اکثر ډېره زیاته مننه او په داسې خاوره شهید شوي یم انصاف ته ګوره په داسې خاوره شهید شوي یم انصاف ته ګوره زما قاتل ژوند نه مزې اخلي بهر ګرځي واه کمال دی یاره ستا د ښایست لمبو سېزلې دردولې احساس ستا د
دا د ښایست لمبو سېزلې دردولې احساس وګوره اوس هم ستا په غم کې واه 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 یاره زبردست کلام او زبردست غزل دی یاره